زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم خو ته بل رنګې غږېږې کور د خور شه ډېره زیاته مننه وي چې زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم خو ته بل رنګې غږېږې کور د خور شه نه د خدای ځنې یارېږې مالیار صاحب غزل مقطع چې مطلب چې نه د خدای ځنې یارېږې کور د خور شه نه حیا لرې شرمېږې کور د خور شه نه د خدای ځنې یارېږې کور د خور شه نه حیا لرې شرمېږې کور د خور شه وي چې د ایمان پوښتنه نه کوې چې څه شوه د ایمان پوښتنه نه کوې چې څه شوه او پیسو ته خوشحالېږې کور د خور شه ډېره مننه نه د خدای ځنې یارېږې کور د خور شه نه حیا لرې شرمېږې کور د خور شه د ایمان پوښتنه نه کوې چې څه شوه او پیسو ته خوشحالېږې کور د خور شه بیا به څه کوې د خدای په عدالت کې بیا به څه کوې د خدای په عدالت کې اوس ګناه کوې نازېږې کور د خور شه ډېره مننه بیا به څه کوې د خدای په عدالت کې اوس ګناه کوې نازېږې کور د خور شه ډېره زیاته مننه وي چې بیا به څه کوې د خدای په عدالت کې اوس ګناه کوې نازېږې کور د خور شه وي چې رښتیا ټکی د رونغی په ژبه تل دروغ ولې ویږې کور د خور شه ډېره مننه وي چې بل شعر دی چې د یورپ د ثقافت نه متاثر یي د یورپ د ثقافت نه متاثر یي او په پښتو پرې خندېږې کور د خور شه ډېره مننه د یورپ د ثقافت نه متاثر یي او په پښتو پرې خندېږې کور د خور شه وایي چې خپل بچي خو د په سرو سپینو پټ دي په یتیم چېرته دردېږې کور د خور شه خپل بچي خو د په سرو سپینو پټ دي په یتیم چېرته دردېږې کور د خور شه زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم خو ته بل رنګې غږېږې کور د خور شه ډېره زیاته مننه وي چې زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم خو ته بل رنګې غږېږې کور د خور شه ډېره